السلام علیکم خویندې چې رنګاوي شوي یو انشاءالله چې شوی یو الله مو ښې لره او دا وګورو دا زه چېرته نن کوم کوکینګ په تاسو فرمایش باندې او دا به هم زه نن غوښې پلاو غټې غوښې پلاو موږه کړي چې څرنګه پخوو راځو چې زه تروه شم خو نن مې باره اور بل کړی ده دا مې پیاز ور واچول اول مې چترېلي دي چوکړېلي دي دا وګورو داسې نري نري اوس غوړي ورچوم آیل ما ویله چې تاسو ویله چې په اور یې پوخ کا اوس مې نن اور بل ده خو دوا کوو چې لوګي نه چیرې زمدي پاته سو دا وګورو دا مې چاولې وریجې اول نه اخیستې دي دا دالې پروت دي پروړې ګیزاري داسې نه یي چې خوپڼې روال وځئ الله د خیر کې دا تیاري ده برابري ده اور نسو بلوای کوشش کوي چې بلې کو دا وګورو واقعي مزه کوي د لوګای ښه نه ده کنه ډېره مزه کوي باره چې ناست دی دلته موږ خو باره اوس پښتن درې که مطلب چې لغړي مو مات کړل دا لغړی مو اوس جوړ که دا ما جوړ که ګورو راځي اشای خو اور لږ کې په سختي بلوو پته به لګي چې داسې نه یي چې لوګای خوند کوي وګورو دا ماحول سم خوند کوي دا موږ والا کجور ده ډېره زبردسته ده دا چې کله پخه سي انشاءالله به بهتر ښکارم ښه خوږه لګي ښه زبردسته ښه خولې ټیټه ده بیا پکې شو کوو لوګي بلیږي چیرې چوک پسې راواړو ستر چې تشوریو ته بلې کړي دا تیترې چرګې چمکي اوړې کینګ نه کینګ داسې غلا غلا شوري باره پښتن کوي ډېر خوند کوي ماحول اوس لږکې ګرمي کېږي بیا کلي چې ډېر مزه نه کوي خو هسې ما کله ډېر خوښ ته ماشاءالله ماته زه نیچر لور یم نیچر ماته داسې شیان خوند راکوي بس خیر دا به وایي کیسې که دا وګورو دوره پیاز سره سلل او دا مو لږکې اور صحیح که موږ پسې کوو جټان تاسو جټان پیژندو موږ خو جټان کرو دا دالې مو کور چې خلک شوري پیاز سره کېږي دا سره سلل اوس په لږ کې ورچوم اوبه ګیلاس چې مې تیارېږي دا به دی دا لاړې لږ پیاز ته اوبه ونه سوځو سوچ مو نه و چې لږ کې مې دالې اولې ورچولې وه داسې لږ کې مکسي اوس په ټماټر ورچوم چې رنګ یې پلاو ورکښلی دا مشکل چې بس داسې پلاو پخوو ما ویله چې اوس نن لکې مروت پلاو ته پاخه که بنو بیف پلاو خو مو پاخه دي دا موږ والا کرکر نه ده اواز ته غږ ته غږ کرکرې والا اواز ته وایي غږ که نه دا ټماټر چې پاسته سي مالګه مې ور اچوله اوس په تالی پرېږدو ډک نه څوک تالی نه پېژني بیا زه ځکه دوه ټکي وایم داسې دا اور مې تندارې صحیح ښه تندار پېژنو تره ښځې ته وایي تندار اتره ته وایي بدي موږ لکې مروت خړم لکې مروت چې ماشاءالله بچرو کې چمکو سره دا د موسم اوس په ورچوو غوښه چې کوکر چې مې هوټولی ده دا غوښه لاړه 1 کیلو غوښه ده 1.5 کیلو وریجې دي ډېرې نه دي موږ کله ډېر یو کله ټول پکوړې بیا ډېر یو چې پکوړ ډېر نه وي بیا کم یو ماشاءالله مساله مې ور اچوله ګرمه مساله اوس داسې چې مکسي اوبه به بیا ور اچوو
بس دا تیار دی خو دا د اذان شروع کیږي غوږ به ونچو اذان تیر سو اوبه مې په ناپ ور واچولې هغه هوټولې اوبه مې ور اچولې نوره یو نیم جم چاولې دي نو 3 جمه اوبه لاړې په مالګې چې زه وچکم دا ویایسي سره اوس تیاره سله دا وګورو خو تیږې اوس په وریجې ورچو دا مې صفا کړې دي مینځلې دي ښایستې وې کښلې سګې مګې نه یې پې چې موږ وایو چې تاسو وایئ سګې یې پې چې لا څه شی تاسو کښلې صفا پاس ونرباسو دا مې ور اچولې اوس په تالۍ پرږدو اور به پسې بلو لوګي دي ډېر لمونځ ته به جه خپله دا اور صحیح څه تیاره سله زه ځم لمونځ ته بیا ورته راځم لاړه لمانځه ته سی یو ټاټا دا اوبه یې وچې کړې چمچې سره برابروم بس بیا دم ورکوم اور مې لاندې پسې مړ که بس دغه انګار باندې به دم اخلي داسې سله مې پچې شله دا وګورو زبردست دا مې شیان تیار دي تروې پلیټونه برابر دي بس په چشتوئ داسې مې کوروالو مزې دي ماشاءالله دا وګورو دوړو کښلي پاخه دي مزدار یوه کښلې کله داسې زبردست چې انشاءالله تاسو کوئ بیا هم به تر شکل خو تاسو نسته یو په ټیک ټاک ناست یو دا وګورو دا زبردست ماشاءالله ما چینل سبسکرایب کو جزاک الله اوکے جی اللہ حافظ فائنل لک